بسم اللہ الرحمن الرحیم وبه نستعین وهو خیر ناصر ومعین اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بر محمد و آل محمد صلوات قرآن مجید حوالے سرا نورانی محفل دے دعا دا کو خدای متوسو ٹولو تا قرآن خپل براخی نصیب اگر سوالے کی دنیا کی تلاوات غور کوالی قرآن بندی و عمل کوالی آخرات کی دا قرآن خدای متوسو تا شفیع اگر سوالے کی یقیناً اے قرآن سینٹر حوالے سرا پروگرام دے سو جملی قرآن مجید حوالے سرا بیا دس سینٹر و قائم کوالی حوالے سرا اہمیت حوالے سرا تو اس خدمت کی عرض پیش کام لوی افتخار لوی فخر دے سو خدای موی دغی خبر اہل وگر زوالو سو خدای مو دو پارا وجود نزنین محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وآلہ زڑ باندی داغ عظیم کلام اللہ دا کتاب نازل کرل دنیا ٹول کتابونا را جمع کا حتی آسمانی کتابونا اغای قرآن برابر ندی 114 صحیفی نازل شوی دی دا ټول قرآن مقابلی کی منسوخ شوی دی نسخ شوی دی ناسخ سکوم دے حاکم سکوم دے اغای قرآن مجید دے لکه څنګه پیغمبر افضل المرسلین دے خیر المرسلین دے اندیشان سر دا کتاب ټول کتاب افضل دے خواغا صحیفو شکل کی دی آغا انجیل شکل کی دی آغا تورا شکل کی دی آغا زبور شکل کی دی واحد قرآن مجید دی ادا زید اگی خبر نوال گوی سید موت اسی سلرم مولا سید سجاد زین العباد مولا علی یبن الحسین علیہ السلام نا روایات دی سکتا طول دنیا نوی نمشرق کی چوکوی نمغرب کی بی خو که یو قرآن مجید ما سرشتا زبط تنهی محسوس نکو یعنی که اینات کی چکا نشتا دی یو سیام یو قرآن مجید دا یو قرآن سر ما سروی زبط تنهی نمحسوس هم زیم سر ما سر چکشتا اگا چوک دی اگا دا الله کلام دی دی خدای خبری دی دا دیر عظیم کتاب دی چوران سر دا قرآن مجید عظمت و فضائل بیان شی کام دے لا ریب فیہ دخ قرآن لکاب دے چا ذرے برابر شک دخ قرآن کی نشت دے ولا رتب ولا یابس الا فی کتاب مبین دی تو سے زندگی ہر یو ضرورت اگر دخ قرآن کشتا دے ہر یو ضرورت کشتا دے اوشے و نیوشے چھ روایاتو کشتا کسی مور و پلار دیر عظمت دی خدا دی عالم دی مور و پلار ذکر خپل عبادت سر مل کر کرده دی که ایما عبادت کهی چه والدین سر احسان نکهی ایتا عبادت ناقص دی والدین دور اهمیت داری خود دی باوجود چه آغا عظیم والدین آغا عظیم مور آغا عظیم پلار چه آغوی تا خدایو حیثیت و عظمت ویر کرده ده مغ مور و پلار تا خدای خطاب کهی رسول الله تا خطاب کهی چه تا باندی های زمن و بچه و چه ده حق شتا ده زیسته سرم نده زی مثلا تا احترام واجب ده ایتا اکرام واجب ده نه دی سره سره ایدغ و بچه و تا باندی زن حقوق شتا دی چه آقا بتا چه کهی؟ لندائی اگوی نا یو دا روایات مشترک روایات نهج البلاغه و رسول الله نا ان یو حسن اسمه پا کار دی بچی باندی و خا نما کیک دوی بهترین نما کیک دوی آغا نما ساغا خدای خواخوی آغا نما ساغا رسول الله خواخده آغا نما ساغا محمد و آل محمد خواخوی دست نمی اونی باندی که دوی واسه وقت سر طولو که خی نمی چاگه که دی خدای بندگی وی عبدالله نما عبدالقهار نما عبدالغفار نما صدی که خدای بندگی ظاهری کی دویم نمبر که انبیاء و نمیدی خود پیغمبر نه حدیث ده ایچا چالور زمن دی چالورو که ایوز وی نمایا ایما پا نمی نده فقط جفانی ما سه ظلم وکڑا یعنی محمد نمای زمنو که چونی نکی خلالا
ډیر خوږه نماته او روایت ته چې کومې خونی کې د محمد او د احمد نماوي خدای به د خونی کې برکات شوي د ښې نمې دي یا قربان زهرا سلام الله علیها نمی باندې تاکید شوه د فاطمه نمر کومې بچه باندې کې اخلال شوه هغه با برکت وجود دی او هغه ته زیاړې ما کوي بعدې خبرې ما ورته کوئ څه نمایې کې تر منت دی دا هغه نامو اثار دی تاثیر وي څه ورځ نه یوه ورځ شپږه مولا ته یو کس رسي مولا ورته کوه څه ویلې داسې خپه غونده یې چهرې کې د افسردګي دی خپګان غونده دی ویل فرزند رسول لور مو وشولا نو شپږه مولا ته کوه څه لور نه خپګان ویلې کوي ای خدای بنده دی رزق کې خدای لاس کې دی ویل دا وایه نما د څه ور باندې خېدی ویل نما ور باندې خېدی فاطمه امام درې ورې ویل فاطمه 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 یعنی سم اغن بعد لا تضربها دا بچه اونه وی ولا تقبحها بعد خبره و تاولا کی چطیر با برکت و سمر آور سمر بخش نما دور بانده چه کنی ده ای خیل اما نن افسوس که و دیا دی افسوس رای چو دورا محمد و آل محمد خلخانه موجوده وی و نن دیشه و کیا نمو کیا سده مو آیدیالی مو نمونه سی کمی دیگه دیخنه دی دشمنان اسلام دشمنان اهل بیت آقا نمی مکی گد زن هم نمیزه نگاه که کسو بلکل چه معنای نشته دی وریزی قیمت حدیث دی چه که گاڑا وارا نما ده بچی بانده کیخ للا ما غا بچه وریزی قیمت رسی تا گریوان نسی سه ده نما بدمانه بینه کیخ للا و یو شای بدا دلتا هرس که چه کلا بچی تا نما خلی کگا نما ما بتخل ایمو خونو که دار دی رسی عجیبا اون تا رسم جور شده کگی نمی چه اصلی نمی تا رسی رسی زوان با پستر کسی اصلی نمی چید اس تو سیا وطن خال که زنه دسی نمی دی چه بلکل پاتا نلگی سی دا اصلی نمی کمی واده اشار ما اس ویلی نشی نازر کیا نشی سی پلنکی واس اس اصلی نمی وی نه دا غینیا شر میگی زنه الفاظ دسی دی چه آقا باندی ولا تنابزو بالالقاب قرآن کی ده چونکی قرآن پا نمی ارتون شویو چه کاغی نمی بعد نمی مخل او پیغمبر با کگا نما بادا نما بدلولا خانا ما حتو این کلی نما بیا بدلولا سده کلی دا نما سین نده دا بلا با کیک داو نو دا یو شایده چه بشه و خپل بلار بانده مور بانده دا حق ده چه و خانا ما ور بانده چه که ای کیک ده بل داده چه خا عداب ور بانده زده کی عداب ها اوز که صدق و دشوانی که معاشره ها که سوره حجرات تلک رجوع کوی اتلس ایدی دی خونی دی کلی اطول وصول دغه سورې حجرات اتل سایو کې بیان شوی دی هغوی کې دغه دی څه تیز هغه اواز کې خبرې ما کو څه ورو د اواز کې کیږي تیز او خبر څه سنت یا بهار نه تیز غږ خودی طرف ته یا خودی نه بهار ته تیز غږ ما کو زه نه چې خپه نه شوی این نه انکر الاصوات لصوت الحمیر ټولو نه بعد اوازی شده زنورو کې دا شی اواز ما کوئ څه بل د نه ازار و زیات اوس یوه خبره ورو کی کی خو تیز یې څه کوي هغوی کې یو اندغه دی چې بعد الفاظ ما استعمالوي دا آداب دی بچی څه که چیرې ته کګانه مای نه استعمالوي بچی نه استعمالوي چې کله دغه ځینې ښه تربیات شروع شي دا بچی به کلي کې بل ته خانه ما خري او ځنه وخت کې افسوس دی کشر به وي مشر ته نه ما خلي کشر به وي مشر په مخې خپي وغدی شاګرد استاد ته نه ما خلي استاد نه مخ کې چی دا ویلی دا خونی نه دا مشکل ده پا کار ده بشه و دسی تربیات وشی دا روایت ما ده ذکر کو چان یو حسی نه ادبا بهترین ادبا دا آخی صدایی چکل سپینگیری ده که تا آن سه پڑا لیکوی خوی سپینگیری که در وک یک با مخی خبی ما و داو نما و داو نخلی وستاز ده دیگه نمخی ما چا تیز الفاظ ما و ده استعمال آو دا روایات تی و در یام شای چه دا دیر مهم اهمیت لری غدو سرا سرا اغاده ده چه خپل و بچه و بوده قرآن مجید زدکی در روایت حدیث ده وریز قیامت انداغ بچه تو نسی گریوان که ده نسی تو تای مغام ویری نهو کرده تو زویری نسی پریخوام زخو بچه و بزر پیدام نه موکیل تمشی سرا مینوا فوجی گیم سنن سباراوات ده مودی سرا مینوا و زخو پوی نوا تو ویری زدخ نمانه نکالو تو ویل زهر قرآن نو اگر سوالم خو یو شهیدی کی داغه ده چه پریش دی کلی دی آثار داغه ده چه پلور که خونی که قرآن تلاوت که مور بچه اخبالا که
یو سے ڈیر ہو سکے ہیں کل اس بیل پہنچے گئے اور ریز یوم خوم کم از کم دا ٹی وی یو پنجہ منٹ رمٹ کا ہوئے مور و پلور قرآن تلاوات کین سکلا تو سکین ہوئی بچی خود بخود سکین کنا پلور ہو سکے نو اس مور بل سکے نو اس خیان دی بل سکی وشا غا وڑا بچی آن نشست کئی چیو سرکل ایو دہرائی وی چاگا بچائی وڑکولی نا قرآن سر او بزدہ کی اوئی پیغمبر معجزی تستر کی غلاوا سوال سوا کولا مخی دا خبر کڑی دے او نن دا خبر سرگان دا شوالا سوال سوا کولا مخی کڑی دے مو با دیر سوچ پا کولو سے دیچا واجا دے نن سے دا دور مولی دا دا سوشل میڈیا دور بلکل پیغمبر خبر سادے کرو غلال اگا داگا دے پیغمبر خپل و صحابے کرام دا اویلا ستو سے نن آرام زندگی کی ہوئی دا صلح زندگی کی ہوئی یا رسول اللہ دوست مطلب ویرے یو وخ روان دے سوچ کے خبر دے یو وخ روان دے دا فتنو داور دے فتنو نمرو دیو جنگ جگڑو دمو دے فتنہ ازمائش روی لیشی تلتے فتنے اس قرآن کی مول تے فتنے نوی لی دی بچے ہو تا فتنے نا یو خب پختو کی فتنہ آئے گن سا فتنہ آئے گا یو فتنہ دا کے عربے کی ازمائش سو توسی بوندی بو دا گمراہ ترام بیرسی کلی دلی بودی کنا ورس روشی زن وقتی آتور ورہ آرونو پا چی بدلوی تیارونی بدلوی قیتع اللیل توسی بوندی با آغا دا گمراہ ترام بیروشی بیا با حیران ویسا چی وکو اس پیغمبر سی ای علاج زتا خیام فعلیکم بالقرآن توسی قرآن لمن ونسوی توسی چو لمن ونسوی قرآن لمن ونسوی مونم خپلا پریکٹیکل پا دا غصر گوالی دلن چا دیر بچی چا غب لار امور المسکہ والو غب لار امور اہل قرآن و اہل بیتو سے رہ مینہ و بچی نہ خبر نشوال ای دنیا سبکو کی ورنو بسل ورنو بسلو ننی بچائے اہل بیتو پو بارے کی گمراہ شاید بعد اسی یہی پیغمبر سے بعد یہی خدای نہ منکر خدای پو بارے کی بات سوچ گئی چی بچی نہ پلوری وڑکولی نہ سوچ ونکو بچی نے کور نہ وکڑلو آج کا داری ویا تھا دے دا وہ رہے سو وڑکولی نہ بڑا بچے سے وڑو کے دے وڑکولی نہ یا غزرکی دا محمد آل محمد بینا وچا ہوئے چا بیا دسی نوی چا واغ دا سر تیر شی واغ تیر شی بیا تیر واغ بیا کور نکوی بیا با تو دیر اخوری وکی مودا دے نظر جی گوی لیاری کی دا جامو سکالا ابل اور ایسی دی موتو سی بچی دی اندہ وہ خونو کی سر شوی دی زلزلہ و اشوالا زلزلی سے ورسان سنی دور کی نی پکور دی شوی کی دوارا گوتا وزا خوی فی کی مسئلہ دے کہ نتولی مامون رگ دی خواندہ کرمیوال بچائی آغا زلزلی الموسی مسخری وی المنزسی مسخری وی پسٹو نکی تربیات دا شیدے چکا چیری سی و نشوالو دا و نئی چا زبار مشاد پر اشیا شیطان کی راحم نشتا دے دے تو بچائی بتو نخلی اہل بیتو مقابلی تبی اتر روی اس وقت صدا زبیر زدی روزی کی مثال ورکاو محمد آل محمد پیرو کار ورمن زہران دفاع کولا اندوئی اسمی واجینا گمراشو جنگ جمل کی علی مقابلی تبی اتر دل علی مقابلی تبی اتر دل خریبا کی بچے ہو حوالے سارا اسٹیل مہم دے فیزک کیمسٹری بایالوجی میتھ دا ٹول مہم دے انگریزی سبک مہم دے کمپیوٹر مہم دے دنیا سورہ علوم دی دا ٹول مہم دی اہل بیت اور بندی تاکید کرے دے خود سے خونوی سدس دسا لوڈ شی سدین نہ پوتش تبردوا ملو کوی آغا سڑائے پا غلطی دے سد دنیاوی علوم بالکل بریک دے وی مدغ دنیا کے مقابلہ دے دیکھنا سرا سب کو داس تکو دے زندگی ضرورت دے تا ٹولا ضرورت دی خودی سرا سرا بچی نی دورا کورو کی چاگا دورا آل تا دسا نو نسی چا دالتا بے دین کی خروش پیغمبر یہی چا بچے ہونے کا راحم کا ہوئے قرآن دے بوس سر بچی نا زو تان دا شئی پیغمبر یہی چا کلا بادی ورزی دنے روغی گمراہی دنے روغی چا داس چوک سئی یہی چوک دا غلط یہی قرآن لما نوانس قرآن تا پنایو سوئی یو صدا مثال دیر کام دے موتا سے ملک مشہور شاعر ڈاکٹر علامہ محمد اقبال رحمت اللہ علیہ تو سے نور شعر نہ وقت سوئی خو علامہ اقبال شعروں کی یو خاص وزن یو خاص خوان موجود تھے سورہ الویلی انسان نو نمبر ڈی کی غالب شعروں کی خوانشتا نور جوش ملی آبادی دی دنیا شعران دی
دو اردو والا ادب والا خو اقبال شعروں کی خاص خوان دے اغوا جسدے سے یا ٹول و شعروں کے اکثر شعروں کی ایک قرآن والا اثر موجود تھے اگر سنگیت ہے کویز کے بچے والا دا سوال کی گی سا علامہ اقبال بو قرآن مجید میر تک اخلال ہو دٹے نہ ترندا جملہ تے ظاہر کوئی جواب داغ دے صدا قرآن مجید سوال دا دے صدا میر تبھی لکھے خود جواب داغ دے سلام اقبال سے کل قرآن مجید تلاوت کا لے دور بو شوڑے دو سا غوخ کو سب قرآن لومش والو بیا بھی میر تکی خود سے وچ شی یعنی قرآن تلاوت کی جڑوئی دور سے ہوتا با دا امامون دا روش و قرآن تلاوت بھی کہو لو امامون بو بکیدہ جڑوئی کی رت للا قرآن مجید تلاوت کی چونکہ ڈائریکٹ خدا سے خبر ہی تھی بیا علامہ اقبال یہی سیدہ قرآن دور اثر مانے ویلے وشو ویلے دائی پلار وشی نا کس دمہ یہی تزویت زویت نسیات وکو دائی منی و نمانی جو نسیات خپل کوا تو بوندی وظیفہ دے ستا نسیات کوا تو دے ندی لیسے ڈبالے وسی رو خووی ویا نا امام صادق علیہ السلام شاہ پختانو کا سمولا دا قرآن کی ویدی دی سے بچی جہنم نوست ہوئی خود سا غخ پلا زور کے اسے چھے وکو امام دو تکو سی تو وظیفہ لوس کے لوس شوال ندی تو خلی آمر بالمعروف و نہی از منکر ہوتا کوا تو تے بچی دا خدی دا بات دی دا حرام دی دا واجب دی دا تو تے یا بار بار ہوتا ہے قرآن کشتا سا اسماعیل علیہ السلام پیغمبر بخپلو بچے ہوتا دا المنزہ آمر کولو سو بچی الموس خشا ہے دے الموس کا ہوئی دا بار بار ہے آئیو دا کنٹینیو جری ساتھ ہوئی نالا میں ایک بال یہی سے موتا یو پلار یو نصیحت وکو آغا ایمان جملہ دے ایموائی پلار والا ایمو زندگی بدلک اگر سے نصیحت ہو پلار دا نصیحت ہوتا کو چھے ایمو سویا نور محمد نمیدو پلارے ملوٹ رائے پو تو دکھو سویا ایک بال قرآن چالوی لے آم کتاب پشت مال ویلا ویلا سنگی ہے ویلا پلارا ویلا سویا قرآن دیشان سرالوی لے چھو گویا خدای دیتانی نزیلے وی خبر دغه سوچو کوي قرآن څنګه ویلو چې گویا خدای دی تون نه سلوي چې کله تون نه سلوي نو خدای سره ډایرکټ تو خبرې دي لکه څنګه بیگا محمد مصطفی نه خدای نه سلولو نن د دسې وایا چې دا په مون نه سلیږي دا قرآن د مو سره خبرې کوي نه لامه اقبال چې کله مو قرآن الوسل دغ میګا سم مې سوچو خدای دی مون نه سلوي ازکه د سترګو کې بشړو ازکه ټول وجود مو قرآن شوه دی ازکه اغه شعر کې وکسویا واسنی موجود دی تکاتو کې موجود دی دغه میاشت کې مولا حسین 28 رجب کربلا ته سفر کوي 28 رجب نه ان سره لسم مسګار پوری هار موړ کې حسین ایوا شکلا د قرآن تلاوت کړی دی چې مدینی نه وتو هغه آیات چې کوم موسی علیه السلام هغه یې ولوستله څه کله وتو بل یې ولوستله مکې ته دخلېدو بیا یې ولوستله مکې نه وتو بیا یې ولوستله دو محرم 7 9 10 تو حد تو ده حد پوری چه روی دی ایچه مخپل غویق چوالی او چه الوڑی نیزی بانده ده حسین ملغللی ده مسترگش ولی غویق موش ولی ده حسین شدلی ده ورو ورو خوری کی چه خواه غاور موکو ای قرآن تلوات شروع کرده ده حسین نیزی بانده چه دی ای انا اصحاب الکف والرقیم کانو من آیاتنا عجبا ده سوره کف ولی ده آیای والوستن یعنی سو دنیا تی دا پیغام ارکو چاہ خال کو خیاد وسط ہوئی ایما تنی ایما سر منز کی بجودی را والوئی خدا حسین و قرآن منز کی جودی نرس نما او دا سی ادھر کی خلخانی منون کیو ارسوی پورا غصر لکنن جذبی سر اندیشان سر در جذبہ جری و سری وسط ہوئی آخیر کالا پوری اخ کل کاس دا ترغل دے خدا دا خلی و لستطول لکمان خیلو دے خدا مبارک بگر زوالے کی نجاف آغا آخر سبا کی ویلے دے خکولی تیرواتی اکرلو تقریباً بی پوری و دینا پوس سبا کی دے ایران کی وہ ویلہ تفسیر و تجوید و قرآت نو انشاءاللہ دخکلی دو مبارک کرسی عظیمہ میاشتہ در عجاب والا دے دا بچی عدیت اس پر ہوئے سا ہم جمعیش بھی پوری مسلسل قرآن مجید بھی و جمعیش بھی بقیدہ درس اخلاقی بھی درس اخلاقی از سوال کاؤ چا کم کلی والا سپنگی رہی ہوئی نو اسی اٹیم کلی یو اگر دے سڑم سم دے چلسی خوصی پٹے و کورا نیشتا چل درس اخلاق تا تو سیارا سوئی خا خبر دی یونیم سوالو نکوی وزو پا باری کی غصر پا باری کی زبلان دے گفشا بیو خبر آکو زیواروزی وزی تدللو سترگی گوڑے آٹول اس پینگیری لڑو ترا جام شیو خوالنگلو کده زبانو نی که ای اگر خوش انجرنی دی خو تو سی اصا اگر دے یا تصبیر آخوی یا کروی مجید را آخوی دویا و تا ناستوا ستو سی کینو ایزوانون خسی آو تا کینو
نہ دخ ٹیم دے گولڈن شانس دے دی چے زا کڑی وی توسی توسی ونس دا کڑی دیا خوری وکڑلا سبا کی ہوئی لا نو ہم قرآن مجید تلاوت ہم زدی تاسوال کوم سے بہترین درس اخلاق او بچے ہوتا محمد علی محمد حوالے سرا دین حوالے سرا اہل بیت حوالے سرا چا بچی دماغ کی دا شاید سے پوخ کینی کا ورستا ہار سے تو گمراہے ترامی خو پری دوا کدے گمراہے زلزلی روشی دی مونی بے اثر نہ کئی دا یو مثال کسے مو زین دروغو سے استاد بہترین اثر دے چاگا بہترین تربیت وکی بنی امیاو کہ عمر بن عبدالعزیز نہ مشوری دلی بوی چونے وری دلی ہوئے پارے واضح کا عمر بن عبدالعزیز دا بنی امیاو کہ ڈیر خک اثر شدے چا کام یو چا پوسا دوا کال دی حکومت کرنے 98 ہجرے نہ 100 ہجرے پوری دی چو خو کرو نہ ہوکا یو سماویا اہل بیت تا خصوصاً علی علیہ السلام تے زیاڑو بنیاد لگوالے ہو ممبار نہ والی دا زیاڑ کی دو دی بان کرنے لے باغی فداک دیوا پاس کرنے دے بنی حشیم و چکم حقوق بان شوی وہ چا پینشن نمو دو سیو تیائیو آغا دیو تا شروع کرنے لو دا دری سالو کرنے دی خوا کرنے لے دی پسی تاریخ یہ ملما داوا شو سدا واجے سدے سدا ٹول بنی امیا دا اہل بیت و دخمانو دا عمر بن عبدالعزیز بھی لیدا شدے یا اگر واجه استاس رو بس داخلی جمله ده سوش دوی یا اگر واجه داوا چه عمر بن عبدالعزیز شام کی وڑو که و بچای و بود کو سه مخشوره که والا ایدی چه کم استاس رو سدید سبا خیلو اگر محب اهل بیت محب امیر المومنین بو دی شام کی وڑو بچه و سه مسته که والی مسته دوران که ابل ده علی زیاد وکرالا شام کی بدا زیادی علی تا اوپن کی دلی لیکن اس مدسی سوی زن واقع دیر غصه کی یزید زیاد تکو دسی با دا زیاده دا علی شام کی دالا چه کلا عمر بن عبدالعزیز دا زیاده وکرالا استاز دا زیاده تا نواره دالا کلا چه کلاس دا راو بیل با بیل سباکو تا خیلو استاز ما خو نرواله و سلام زواب یعنی ورکو اونا مراوارو ویلا استاز ما سه جرم کرده ده ویلی دا مانا مخوارو ولی ویلا تا دیر سنگین جرم وکرالو ازک ازتا نمراوارو ویلا ما سه کردی دی ویلا تا کائناتو که محبوب ترین سات چه خدای نگران رسول الله نگران و اسمان و ملیکو نگران تا امیر المومنین تا زیاده وکرالی افسوس وی تا تا و بیا تیما شگرده اختی روی ورتا دو کو اس ټول دی کای مت علی علی سم ویلا خبر دا دسیو نه کی اغنا باندې پیغمبر حدیثونه وڑکول کی وڑکه وو اټوله حدیثونه وڑکول کی اټوله تو ویلا اغه دی دی مو کی کی نستل څه کله کی نستل سوش کوي وڑکول کی وای را دای وکا څه کا غړ شوم ک بچی خو مو ته ملوشه دی ماویا د غلط سنت به بیاسه بنداو اذا كيس العلم في الصغر كالنقش على الحجر والعلم في الكبار كالنقش على الماء وڑکولی کی سبات پتھر کی لکیر دے تیگی نکا لکیر ہو کی نہ ڈنگی کی وہ زڑ بڑے کی کبھی سبات کیا دو دسے لگا اوبو کی لکیر بے دماغ یا سے نخل خام اکا دے خکول نہ چوز دے سے بچی دسے کسونو تا اس پر سا آغا غوی باندے محمد و آل محمد دارس و قرآن مجید دا کی دی سرا سرا یو التماس دا کا طولو تا سے امونے لکی و کام اس کام ہار جمیش پی جامعی المزل تا شروع شی نو نه جافه غوته سوال کوم تاسو نه سوال کوم چې جامع لمونځ کم اس کم وی جمعې شپې بلې جمعې شپې چونګې دي ډېر برکاتې ثمراتې دي روایت که یو قدم ته جامع لمونځ ته واخیستلو اویا زره حسنې دي اویا زره ثوابونه اویا زره د درجې یوه قدم باندې که جامع لمونځ نیت سره مړ شوې روایت دی پیغمبر ته نه الله ملیکو ته خطاب کوي چې اویا زره ملیکې کوزې شوې دې سړي سي جنازې کې څټه روانې شوې ویلې څو د جامع لمونځ حب و عشق و او بیا صرف دانا بیا و دیسه کابر که دا بیلا ده مور و بلار و بچی خلخانه چو کافسه نشتا و را و نلار نشو چه چو پر اکیامات نمیشه مسلسل استغفار را تکا پروردگار ندعا داده چو چو را خبر موش ولی اول دا خبر رو باندی عمل کال خود مطول دا توفیق نصیب که خدای امو اهل قرآن وگر سوال که خدای نجف آقا به عنوان معلم قرآن دخکلی دا پارا مبارکی وگر سوال که دای دی بچی شگردان خدای شن دا شیطین محفوظ وسط داره که خدای دخکلی و لسمده و غرد سپنگیری نرینا زنانا خدای طول محفوظ وسط داره که دخ قرآن و نخبل براخی نصیب که بیا دا عظیم میاشت ده خدای دقی عظیم میاشت نخبل براخی و تنصیب که بیا از رو اخلاص دعا کو رجب میاشت ده خدای کمی گناهانی منو شوید مت موافق کر سوال که بیا ایمون لسون گناهان و تمام رسال که بیماران صحت یا بکر سوال که مسافران محفوظ وسط داره که اولاد دعا نکال دا خوش پرزی اولاد زنگوی وزنگوال که کرزو علیه غیب خزنه کرد.